أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون ويا قوم من ينصرني من الله إن تردتهم أفلا تذكرون ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إني ذل من الظالمين صدق الله العلی العظیم. انتہائی قابل احترام دوستانو، سورہ ہود آیت نمبر 29, 30 اور 31 مطالعہ کو. د نوح علیہ السلام تذکرہ او د نوح علیہ السلام هغه ټوله مکالمه چې خپل قوم سره کوي، خپل قوم سره خبرې کوي، دعوت پیش کوي، هغه الله تعالی دلته پیش کوي. او د دې غرض دا ده چې کومه ما څنګه د قوم نوح د خپل پیغمبر رد کولو، د هغه انکار کولو او د هغه خلاف کومې خبرې چې کولې، مغه خبرې نن په کفار مکه کې هم موجود دي او هغه مغه سه مخالفت کوي. دا هغه هم خپل قوم ته لګیاو، نبی صلی الله علیه وسلم خپل قوم نه اوچتا بار نه څوک نه درغله، لہذا الله تعالی د هغه مکالمه د هغه خبرې پیش کوي او مثال دا ورکوي چې د څه نوې خبره نه ده. همدغه سمخ کې قومونه لري خو چې څه نتیجه دی غیر وته، تاسو نتیجه به هم مغې ته تیار شئ، تاسو هغه بروزي. دراصل پیغام دا ده. بل طرف ته قرآن چونګې داسې نه ده چې بس دا یو تاریخي کتاب ده او بس پچھلے قومونو تاریخ بیانیږي، بلکې دا داسې ده چې حاضر وخت کې دا د تا رهنمایي کوي. نن هم دا د تا رهنمایي کوي، نن هم د دین اسلام خبره چې ته پیش کوي، تا ته به دغسې مخالفتونه او دغسې د تا خلاف پروپیګنډې او دغسې امیره طبقه، خوشحاله طبقه، الا ماشاء الله چې داسې څوک پکې وي چې هغه ملګرتیا وکړي د دې خبرې او غشتا، لکه حضرت عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ ته الله تعالی دولت میر کړو، عبدالرحمن بن عوف رضی الله تعالی عنہ ته دولت ور کړو، مگر هغه الله تعالی هدایت او تویر کو د نبی صلی الله علیه وسلم ملګرتیا کړه او د خپل دولت باندې هم هغه د دین اسلام مدد کړو. الله دې ټولو ته توفیق ورکړي. نو دا یو بل خبره ده، لیکن همیشه دا ریکارډ دا نن هم دغه سدا چې نن هم د دین اسلام د قیام پر رکاوټ کې هغه طبقه ده چې یا خو هغه خپل مذهبي دایره جوړې کړې دي، یا هغه خوشحاله طبقه ده چې هغه د خپل د نفس غلامان دي، لہذا غي د دین اسلام د قیام هم دغه سه مخالفت کوي، لکه هغه دور کې هم شو. لہذا فرمایي و یا قوم، نوح علیہ السلام خپل قوم ته یې چې اے د ما د قوم خلکو، لا اسالکم علیه مالا، زه خو تاسو نه مال نه غواړم، زه خو چې کومه خبره تاسو ته پیش کوم بې غرضه ده، یعنی تاسو دې باندې غور وکړئ چې ما تاسو نه څه ډیمانډ کړی ده، ما تاسو نه څه غواړه نه درکې، درنه زه د تاسو رهنمایي کوم. زه ګورم چې تاسو غلط طریقې باندې روان یئ، زه د تاسو معاشرتي زندگی، زه د تاسو د اخلاق، د تاسو د معاملات، د تاسو د کردار، د تاسو معاشي زندگی د دې اصلاح کول غواړم. زه دا غواړم چې تاسو یو بهترینه زندگی تاسو ته دنیا کې میلاو شي او آخرت مو هم تاسو جوړ شي. زه خو دغه لپاره زه تاسو نه مال نه، دا ټول کار زه بې غرضه کوم، ویلی چې زه الله طرف نه منتخب یم، زه الله منتخب ګڼم، ان اجریه الا علی الله، زه خو د ټول کار اجر چې دا هغه به الله نه غواړم، زه الله نه تاسو نه ما هیڅ اجر نشته، استمه د نه لرم. دا خبره ده او دا هر دور کې ده چې نبی صلی الله علیه وسلم ته هم دا غشوي او پیشکش شوی چې ته څه شی غواړې، د دنیا هر سردار دی جوړو، څه وده کول غواړي د عربو ښایسته ښځې باندې لاس کې د موږ به تا ته وده کو، ته دولت غواړي موږ به دولت دیرګو. خو نبی صلی الله علیه وسلم ته څه ویلو چې که په یو لاس مو سورج کېدی یو بل لاس مو
چاند کېدی زه به بیا هم دې خبرې نه واپس نشم څو پورې چې حتی یظهره چې څو پورې دغه دین چې دا غالب نه وي. دا د ما جدوجهد او دا د ما مقصد ده. نو دلته هم هغه غده چې زه خو د دې اجر الله نه غواړم، زه تاسو نه څه د مال ډیمانډ نه کوم. وما انا بطارد الذین آمنوا، او نه زه د تا کول داسې کولی شم چې تاسو خوشحالۍ دپاره، یعنی دې دپاره چې وما انا بطارد زه نشم د دکې ویر کولی، ځان نه لرې کول، هغه خلک نشم لرې کولی الذین آمنوا چې هغې ایمان راوړی ده. یعنی دی بوی کنه چې دا خلکو اکثر کفار مکه او سرداران مکه به کله کله دا هم ډیمانډ وکړو، خصوصا مدینه کې غټو غټو یهودي سرداران چې هغه به دا ویلو چې دا کمزوري خلک چې سره ناست دي، دو کپړې صحیح نه دي، دو جامه صحیح نه ده، دو وغیره وغیره، ته دا ځان نه لغونې لرې کا بیا به موږ تا سره لغونې نشست وکړو چې موږ په ځان پوه کړو په دې خبرې. نو اول ته دا ځان نه لرې کا، داسې نمونه خبرې به ورتلې. داسې هر قوم کې پیغمبر ته چې ته تا خبرې چې تا سره کوم خلک دي نو دا لرې کا. نو دلته نوح علیه السلام ورته چې زه خو داسې نشه کولی چې ځان نه لرې کا الذین آمنوا چې هغه ایمان راوړی انهم ملاقو ربهم، او دا هغه خلک دي چې دی خپل رب سره به ویریږي میلویږي. ولکنی اراکم، یعنی دا به میلویږي. دغه مقصد دا ده چې هغه خپل رب ته طرف ته تلونی دي، دا کمزوري دي، دا مخلص دی نه دي، دو ایمان قبول کړی دی ما په مخ کې، لہذا دی اننه څه صورتحال د اخلاص شته او نشته دا معامله نظر نه خبر. دا به ویریږي ملاقات کیږي الله سره، والله به دی سره خپله معامله کوي. ولکنی اراکم قوما تجهلون، البته دا خبره ده ولکنی اراکم چې زه ګورم تاسو، څه ګورم قوما تجهلون چې ای د مقام خلکه تاسو یو جهالت کې ډوبیئ. زه دا خبره ضرور ګورم، دا ماته نظیر رسي چې تاسو په جهالت کې مبتلا یي. و یا قوم، ای د ما د قوم خلکو، من ینصرونی من الله، څوک مدد کولی شي تاسو د ما د الله پکړنه، یعنی د الله په مقابله کې څوک د ما مدد کولی شي. کچرې ان تردتهم، کچرې زه دا خلق ځان نه لرې کړم، دا کمزوري خلق لرې کړم، نو د الله پکړ کې زه به راشم، او د الله پکړ نه به تاسو کې څوک ته چې ما بچ کولی شي. تاسو څوک څه افلا تذکرون، تاسو دې خبرې باندې غور ویلې نه کوئ، تاسو په دې خبرې غور ویلې نه کوئ، افلا تذکرون، تاسو ولې غور نه کوئ. اوس مخکې آیات کې یو داسې انداز سره خبره کیږي چې لکه څرنګه نوح علیه السلام ته به دا و چې ته خو د موږ غوندې انسان یې، وروستو درس کې خبره تېر شوي، موږ خو ګورو چې ته موږ غوندې انسان یې، نه تا سره څه خزانه شته، نه تا سره څه فرع، او بل چېرته پېرته د هغوی معاشرې کې ګرځې، موږ غوندې بال بچه لرې، موږ غوندې کانپي نه کوې، موږ غوندې بزرونو کې ګرځې. دا خبرې به نبي صلی الله علیه وسلم په حوالې سره هم کولی شي. او د دور کې هم د جهالت یوه عامه پروپیګنډه دا ده، یاره که دا نیک سړی وای خو بس به د کینی که نه یار چې ته کنرې ته د لاړ شي غره ته وغځه د کینی په خلوت کې الله دې یدی، که دا ښه سړی وای بیا به د جمعیات کې کونې کې ناست الله به کولی. دا څه به دا معاشرې ته یی چې بھئی دا کارونه بند کړئ، دا کار وکړئ، دا کار وکړئ، دا تاسو غلط روان یی، دا تاسو په مصیبت کې گرفتاری وغیره وغیره. دا خبرې چې کوي دا خو د دین سره څه تعلق لري، یعنی دین خدا ده چې بس ته منځونه کوه او سایډ ته کښېنه. نو دا هغه جواب ده چې نوح علیه السلام خپل قوم ته ویل کوي، ولا اقول لکم عندي خزائن الله، چې تاسو ته ما کله یلي چې ما سره خزانې دي، تاسو خو دایي چې یاره ته چې کومه خبره پیش کوې په کاغذ الله خزانې وای سره، ما سره د الله خزانې ما درته کله یلي دي چې تاسو یای پروپیګنډه کوئ؟ ما خو کله هم درته دا نه دی یلي چې ما سره د الله خزانې دي. ولا اقول ولا اعلم الغیب، او نه ما تاسو ته دا یلي دي چې زه د غیب علم لرم. زه خو د تاسو معاشي زندگی، د تاسو د معاشرتي زندگی او د تاسو طور طریقې، د تاسو کردار، د تاسو اخلاق، هغه بنیاد باندې چې کوم علم الله ما ته راکړی هغې بنیاد باندې زه غواړم چې د تاسو عمل په هغې بنیاد بشي، یعنی د علم او د عمل چې کوم هدایات ما ته الله راکړي زه هغې کې د تاسو رهنمایي کوم. زه خزانو والا نه یم چې یا تاسو ته خزانې درکړم، یا ما سره ډېرې خزانې وي، یا تاسو وګورئ چې زه دولت سره ډېر ده، بیا به الله د تاسو خبره ویلي چې معاشره همدغه رنګ ګوري که نه، چې دولت ډېر وي ورسره، هټو بچو والا وي ورسره، کوتکزن وي ورسره، چار چپېره رایټ لیفټ کې ورسره
داسې خلک وي چې هغه غټ غټ نمی وي سرداران وي ملک صاحب دا سردار صاحب دا نو دا نو لهذا دلته نوح علیه السلام ورته چې دا خبرې خو ما تاسو ته نه دي کړي زه خو تاسو ته د علم او د عمل په مطابق چې الله ما ته راکړی دغې په مطابق تاسو رهنمایي کوم ولا اعلم الغیب نه ما تاسو ته دیلی چې زه چې ته د غیب خبرو نه خبر یم ولا اقول انی ملک نه ما کله تاسو ته ویلي چې زه فرشته یم فرشته د دینه مبرر وي چې هغه ته نه د دنیا د انساني ضرورتونو نه هغه مبرر وي زه تاسو غو انسان یم تاسو معاشره کې ستر شه همدغه معاشره کې ستر یم تاسو د ما بچپن وګورئ تاسو د ما ځواني وګورئ تاسو د ما کردار وګورئ تاسو د ما اخلاق وګورئ تاسو د ما معاملات وګورئ په دغه بنیاد باندې څنګه چې تاسو ضرورت لرئ داسې زه هم ضرورت لرم څه چې تاسو حاجتونه تاسو نفس ته خواهشات دي هغه خواهشات ما هم دي زه مغه په دې معاشره کې مګر فرق صرف دا ده چې ما ته الله و دایره شیلی ده نو زه هغې دایرې کې کانه پینه کوم هغې دایرې کې ګرځم هغې دایرې کې خبرې کوم هغې دایرې کې د خپل نفس خواهشات پوره کوم تاسو چې تاسو خپل ځان آزاد ګڼلی ده تاسو د نفس خواهشات پوره کوئ خو د نفس په ډیمانډ باندې د نفس په اتباع باندې نفس غلامانی ما نفس د ما غلام ده زه نفس مخبل غلام جوړ کړی ده بس دا هغه خبره ده ولا اقول انی ملک ما کله درته ویلي چې زه فرشته یم زه خو انسان یم او انسان غوندې یم او د انساني ضرورت زه هم لرم لہذا دا خبره هم د تاسو غلطه ده چې ته بازار کې ویلې ګرځې ته کانه پینه ویلې کوې ته بال بچ ویلې لرې ولا اقول للذین تزدری ها او نه تاسو ته ما دا ویلي دي چې زه دغه خلک چې کوم دي چې ته کوم تاسو په نظیر کې اعینکم تزدری اعینکم چې کوم خلک تاسو خپل نظیر کې ډېر لاندې ګڼئ ما خو تاسو ته دا هم نه دی ویلي یعنی چې کوم خلک دغه خلکو په باره کې چې هغه تاسو خپل نظیر کې ډېر کمزوري او ډېر لاندې ګڼئ لن یؤتهم الله خیرا چې دوی ته به الله څه اجر نه کړي یعنی د هغې مقصد دا و چې دا به د تاسو د دین اسلام ته څه بړوتري ویر کړي څه مدد ویر کړي دغه خپل څه مقام نه لري دغه هیڅ حیثیت نشته ده د خبره څوک نه اوري دا څوک جمع کې نه پرېږدي د سره څوک تعلقات نه کوي دغه خبره وه نبی صلی الله علیه وسلم یو ځلې ناستو که نه په محفل کې نو یو کاس تیر شو مخې ته نبی صلی الله علیه وسلم پوښتنه وکړه چې دا څوک ده نو خلکو ورته تعارف وکړو چې دا د پلنکي قبیلې ده او دا د خپلې قبیلې ډېر لوی سردار ده او دا داسې پوزیشن لري چې دنه هر سړی د ده خواته رسي او دنه مشورې خلي او دا که چا کور ته یعنی دا غټې خبرې وي چا کور ته رشته واچوي واستوي نو فورا د ته رشته منظوروي خلک دومره د ده مقام ده نو نبي صلی الله علیه وسلم غلی شو آخر یو بل سړی تیر شو نبی صلی الله علیه وسلم د هغه باره کې پوښتنه وکړه چې دا څوک و نبی صلی الله علیه وسلم خلکو صحابه کرام د هغه تعارف چې پیش کو په در شکلو چې دا ډېر کمزوری ده دته نه څوک رشته ویر کوي نه دنه څوک د سره څوک تعلق ساتي نه دنه څوک مشوره خلي نه دته خلک څه احترام ویر کوي ان ډېر د قبیلې پلنکۍ قبیلې ډېر کمزوره سړی ده خو چې تیر شو نبی صلی الله علیه وسلم تعارف وکړو چې تاسو ته پته ده د کوم انسان بری کې چې تاسو ویلو چې د هیڅ پوزیشن نشته تاسو ته پته ده که زه تاسو ته وشم چې الله سره د ده څه پوزیشن ده که چیرې دا الله ته سوال وکړي چې یا ربه په د ځمکې چې د تا څومره ګنهګار دي دا ټول معاف کا نو رب تمام ګنهګاران به د ده په خولې باندې الله معاف کړي یاد وساتئ د هغه سوال به هم الله رد نه کړي دومره د مقابله سبحان الله الله دې مشته نصیب کړي نو دځه کې الله دځه کې چې تاسو ګوچ دا کمزوري ګڼئ زه د دو بره کې تاسو ته دا خو نه یم چې دا ډېر رسېدلي خلک دي ډېر بزرګان دي لن یؤتهم الله خیرا او نه دا درځي چې الله به دوی ته خیر نه الله هغه دی الله او د دوی معامله ده چې الله دوی ته څه الله اعلم بما فی انفسهم الله خبر ده چې دوی په زړونو کې څه دي یعنی دوی څه معاملات هغې سره دی الله تعلق ته ایمان نه ده انی اذا لمن الظالمین زه د تاسو خبره ومنم او د تاسو خبرې بنیاد باندې د خپل ځان نه لرې کړم نو زه به ظالمانو کې شمار شم الله دې موږ ته د دین اسلام فهم راکړي د هغې په مطابق عملي زندګي انفرادي اجتماعي موږ ته جوړونې توفیق راکړي رب کریم دنیا بر کې اسلام ته غلبه ورکړي کفر مغلوبه کړي او د کار خیر کې موږ ټولو ته خپلې خپلې حصې چونې توفیق راکړي بیمارانو ته شفا ورکړي بېروزګارو ته روزګار ورکړي چا روزګار د ټولو د روزګار کې برکت واچوي بې اولادو ته اولاد ورکړي چا اولاد د ټولو اولاد نیک صالح وګرځوي چا نور حاجتونه یې پوره کړي موږ څومره عزیزان شته د دنیا نه لړي ټولو ته مغفرت نصیب کړي موږ ته ایمان نصیب کړي د